اللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم سورہ مائدہ آیت نمبر 20 وَإِذْ قَالَ مُوسَى هر کله چې اویل موسی علیہ السلام لقومه خپل قوم ته یا قوم ای زما قومه اذکروا یاد کې نعمت الله د الله احسان تاسو باندې چې څومره نعمتونه الله کړی دي هغه یاد کې د هغې خیال وساتئ علیکم چې په تاسو باندې وکړو اذ جعل هر کله چې هغه پیدا کړو فیکم په تاسو کې انبیاء پیغمبران وجعلکم او جوړ یې کړو تاسو ملوکن بادشاهان نو پیغمبري یې تاسو له درکړه او بادشاهي یې دله درکړه او نور نعمتونه در باندې الله کړو و آتاکم او در یکړه تاسو ته ما هغه څه لم یؤتی چې نه ورکړي احدن بل چاته من العالمین په ټول جهان کې نو د دې نعمتونو بدله دا و چې دی د الله حکمونه منلي خو الټه دی چې کوم دی سرکشه شو نو د دې د سرکشۍ په وجه باندې الله دې ته مختلف سزاګانې ورکړي ګوره د الله تعالی نعمت شکریا دار چې د عبادت تی وشي اوس مونږ د خپل ځان ته سوچ وکړو چې په مونږ د ټول نه لوی احسان دا دی چې مونږ د نبی مهربان صلی الله علیه وسلم په امت کیو او بیا مسلمانان یو بیا قرآن عظیم الشان کتاب الله مونږ ته راکړی دی چې دای کې 100% هدایت دی سکون دی نو د ټول نه غټ نعمت خدا قرآن دی خدا مال او دولت او جیداد او ډیګریو داسې زور پسې دم نعمتونه دي نو چې کوم انسان باندې څومره زیات نعمت شوی دی الله چې څومره زیات یو کس باندې فضل کړی دی نو پکار دی چې دی دومره زیات عبادت وکړي خو بدقسمتۍ نه چې کوم سړي باندې څومره زیات فضل دی نو دومره دی شوم دی دی دومره سرکشه شوی دی او تاسو وګورئ چې کوم سړي د میاشتې ګټه په لکونو کې کرونو کې درنه هغه په جومات کې 100 روپۍ ورکي او چې د کم سړي ګټه په زرګونو کې د هغه 100 روپۍ ورکي هلکه تا باندې الله ډېر فضل کړی دی نو ته جومات کې چې کم دی که زر نشي ورکولی نو کم از کم 1500 خو ورکوه که نه دغسې ګوره په رمضان کې وګوره صدقې فطر چې کم ده یو معمولی انکم والا کس به هم چې کم دی د غنمو حساب سره ورکي او د غټ غټ انکم والا به هم د غنمو حساب سره ورکي رامنډې به ښي استاد جي نه به تپوس کړي چې غنم صدقې فطر څومره ده سرسایه څومره ده نه تا باندې الله ډېر فضل کړی دی ته د کجورو حساب سره ورکا د کشمش حساب سره ورکا غټ غټ حسابونه ورکا او ډېر ډېر ورکا نو چې څومره فضل تا باندې الله کړی دی او دا فضل د الله دی دا مال او دا جیداد او دا هر څه درکړه چې کوم دي دا د الله دی نو الله له پکې اوس ورکړه چې الله دله نور حساب کتاب سیوا کړي نو بدقسمتۍ نه دا ډېر فضل والا کس چې کوم دی ډېر زیات سرکشي په دې سورې نحل کې آیت نمبر 12 کې 112 کې الله فرمایي وضرب الله الله یو مثال مثلا الله یو مثال بیاني قرية د یو کلی کانت امنه مطمئنه چې هغه په امن او په آرام باندې اوسېدل اطمینان سکون سره اوسېدل یو کلی یاتها راتلل به هغې ته رزقها روزي د هغې رغدن فراخه ګوره موږ ته څومره فراخه روزي ده او خو په امان په سکون باندې پاکستان کې اوسېږو رزق ډېر دی تاسو بازار ته وځئ هر قسم میوه هر قسم فروټس او هر لیول کس ځان لاغستی شي من کل مکان د هر ځای نه فکفرت نو ګوره د دې امن او د سکون او د رزق خو بدله دا وه چې دې کلي والا شکر ایستی و نو فکفرت دی ناشکره شو دی ګناهونو کې مبتلا شو دی د الله سرکشي اختیار کړه د الله نه باغیان شو بانعم الله د الله د نعمتونو کفر یو کو ناشکري وکړه نو الله ورته څه چل وکړو فاذاقها الله نو وسکولو الله دې ته لباس الجوع جامه د لوږې والخوف او د یرې بما کانو یصنعون په وجه د دې چې دی به څه کول نه ګوره مونږ هم ګوره ډېر لوی لوی سرکشو ته لاس اچولی دی دا کورونا خو ګوره زموږ دپاره ډېر لوکي عذاب دی هر سړی د خپل ګریوان کې وګوري چې زه څومره د الله تابعدار یم او څومره چې کم دی زه خلاف یم زما زندګي څومره پرسنټ د قرآن او د حدیث مطابق تیریږي
نو بیا دا فیصله د خپل انسانو کی. یا قوم ای زما قومه موسی علیہ السلام وی ادخلوا تاسو داخل شئ ارض مکه مقدسه پاکه التي كتب الله چې لیکل د الله لکم تاسو د پاره ولا ترتدوا او مرا ګرځي علی ادبارکم خپل شاګانو طرف ته فتنقلبوا غنی شی بتاسو خاسرین نقصان موندون کی. موسی علیہ السلام د خپل قوم د مصر نه روباسو د غلامۍ زندگی چې کم دی د دې ختم شو او دې ته وی چې د الله حکم دی چې تاسو فلسطین ته لاړ شئ. اوس فلسطین د ارض مقدس چې کم دی د فتح کې. نو د دې لپاره موسی علیہ السلام د 12 کسانو وفد جوړ کو چې تاسو لاړ شئ او د دې خلکو د خار کې چې کم خلک ته د اغي راپورټینګ وکړي چې څنګه خلک ته خو دا خبره به دا راپورټینګ چې کوي نه دا به صرف ماته وایي عوامو ته به نه وایي. دا کسان چې واپس رالو نو 2 کسان دي کې داسیو یو یوشع او یو کالب چې دا بیا پیغمبرانو نبیان شو. دا دی خبره چې کم دی ډیره په طریقه باندې وکړه او خپل خبره چې کم دی وکړه راپورټینګ یې زبردست طریقې سره ورسو او باقي 10 کسانو چغې کړې قوم ته وی چې نه او ګور ډېر لوی پهلوان خلک دی ډېر جبار دی ډېر لوی اسلحه د وسره مونږ خو داغي مقابله کې داسې یو لکه چې مولا خان بس داغي حوصله پس شو وغي وی چې مونږ خو چې کم دی مرګ لنزو. موسی علیہ السلام ته وی ته پوښه خدای ر پوښه ته لاړ شه بس جګړه وکړه مونږ جګړه نکو. نو دا د هغه باسته بیا بهرحال موسی علیہ السلام هارون علیہ السلام وفات شو موسی علیہ السلام وفات شو بیا فلسطین دی قبضه کو خو په دی وادي سینا کې دی سلويخ کاله چې کم دی سرګردانه ګرځیدل د دې بوډاګان ځوانان د دې بوډاګان شو بوډاګان یې مړ شو او ماشومان چې کم دی ځوانان شو ځکه 40 سال خو ډېر لوی سیزو کنه. نو قالو دی ویل یا موسی اے موسی ان فیها بشک په هغه خار کې ملک کې قوما جبارین یو قوم دی ډېر زیات جابر قوم اوسېږي پهلوان خلک دی وإنا من لن ندخلها هر هیڅ کله به داخل نشو هغه ځای ته حتی تر هغه چې یخرجو منها دی اوزي له هغې نه فإن بیا کچري یخرجو دی په خپله اوزي منها له هغې نه فإنا نو مونږ به ضرور داخل شو. نو ګوره دوره بیوقوف او کمکل خلکو چې هغوی به په خپله څنګه خار پرېښودو تاسو لاړ شئ هغوی سره قتال وکړئ جهاد ورسره وکړئ نه به خار پرېږدي په خپله به څنګه پرېږدي. قال وویل رجلان 2 سړو من الذین لها خلقنا یخافون چې الله نه یریدل. نو یا خو دا بس اسې د الله نه یریدونکي خلکو او تفاسیرو کې لیکلي دي چې یوشع او کالب دا بیا نبیان مو علیه السلام او دی خپل قوم ته وي انعم الله احسان کړو الله علیهما په هغې دواړو باندې ادخلوا چې تاسو داخل شئ علیهم الباب په دې باندې د خار دروازې ته. دا خار چې کم دی په دې کې دروازه لګېدلې ده او دې ته په دروازه داخل شوی فاذا بیا هر کله چې دخلتموه تاسو په هغه کې داخل شئ فانکم پس بشک تاسو به غالبون غالب یې وعلى الله او خاص په الله باندې فتوکلوا توکل وکړئ تاسو ان کنتم کچریه تاسو مؤمنین مؤمنان که تاسو مؤمنان یې په الله توکل وکړئ په خپل اسلحه باندې په خپل چې کم دی زور باندې دی باندې چې کم دی باور مه ساتئ د ټول نه لوی پهلوان هغه چې په الله باندې توکلي. قالو دی ویل یا موسی اے موسی علیہ السلام انا من خبا لن ندخلها هیڅ کله به داخل نشو په هغه کې ابدا چرته هم داخل نشو ما دامو تر سوچ هغي فيها پدې کې موجود دي فذهب بسل لارشه انت تو وربک واسترب فقاتلا پس جنگو کې دواړه تاسو دواړه جنگو کې ستارب او ته جنگو کې ان ها هنا بشک مونږ بدلته قاعد الناس. نو موسی علیہ السلام د خپلو ملګرو دا جواب ورکړو نبی علیہ السلام ته چې کوم د خپل صحابه دا جواب نه ورکړي چې مونږ به تا دا جواب نه درکو کوم جواب چې موسی علیہ السلام ته خپل ملګرو کړو. قال ربي هغه ویل ای زما ربا موسی علیہ السلام ویل چې ای زما ربا انی بشک زو لا املکو سو اختیار نه لرم الا مگر نفسی په خپل ځان و اخي او په خپل ورور هارون علیہ السلام باندې ففرق پس فیصله وکړه بیننا پمنځ زمونږ و بینا او پمنځ قوم الفاسقین د فاسقانو خلکو نافرمانه خلک چې کوم دي زموږ فیصله وکړه. قال ویل الله فانها پس بشک هغه ځمکه
محرمتن حرام کړی شو علیهم په دی باندې 40 سلويخت سنه کاله، سلويختو کالو پورې دغه ځمکې ته دیس نشیتلی فلسطین ته. نو بس د دې هغه ځوانان چې کوم دي بوډاګان شو، هغه ماشومان چې کوم دی رالوي شو، دغه یو ډېر لوی زمانه وه. یتیهونه سرګردانه به وي دوی فی الارض په ځمکه کې، دوی په دغه وادي سینا کې راګیر شو سلويختو کالو پورې، بلکې 38 کالو پورې دې کې سرګردانه پریشانه ګرځېدل. فلا تأسا پس ته مغم جن کېږه علی القوم الفاسقین په قوم نافرمانه باندې. وتلو او ورپسې چې کوم دی د آدم علیه السلام او د هغه د زوی واقعه ده. الله تعالی دې ما ته تاسو ته په باندې عمل کول توفیق راکړي. واخر دعوانا الحمدلله رب العالمین.